enzyme action. هغه عوامل چې هغه تاسو سره enzyme action چې دی دا څه کوي په دې باندې اثر ورځي. ٹھیک شو. And what does the affecting means? Affecting means that those factors due to increase or decrease of which the enzyme activity also decreases or increases. It means that these are the depending factors. هغه عوامل چې هغه عوامل ته سیوا کوي یا کمای او د هغې د وجې نه د انزایم اکټیویټي کمیږي یا سیوا کیږي، نو دقه ته موږ ویو چې دا هغه فیکټرز دي، هغه عوامل دي چې هغه په دې باندې څه دی اثر دی. پوهېږئ پې؟ نو انزایمز په یو څو فیکټرز باندې اثر کوي، ډیپینډ کوي، او دغه فیکټر چې دي دو د انزایم اکټیویټي باندې اثر انداز کیدی شي. په هغې کې اولنی دی ټمپریچر، دویم دی موږ سره پی ایچ، دریم دی موږ سره انزایم کنسنټریشن، دریم دی موږ سره سبسټریټ کنسنټریشن. Substrate concentration. Temperature, you know that the measure of hardness or coldness of a body or of an environment is called as its temperature. The enzyme activity, which means that whether it will catalyze the reaction or not, or up to which extent it will catalyze the reaction, it highly depends upon the temperature in which the enzyme is there. ٹھیک شو. د هر یو انزایم دپاره یو سپیسیفیک ټمپریچر چې د هغې باندې دی د ټولو نه تیز ایکشن کوي، هغې ته موږ د اپټیمم ټمپریچر ویو. ټیک شو. د دغه اپټیمم ټمپریچر نه بلو یا اباو انزایم به ایکشن کوي، خو هغومره تیز به نه کوي څومره چې دی په اپټیمم ټمپریچر باندې کوي. ټیک شو. لکه مثال په طور زه وایم چې ما سره یو ریاکشن دی A gives B، او د دې دپاره ما سره سی انزایم دی، او د دې سی دپاره اپټیمم ټمپریچر چې دی هغه په 25 ډیګري سی دی، او چې کله ما دې ریاکشن ته 25 ډیګري سی ټمپریچر ورکو، نو فرض که دا ریاکشن چې دی دا په 1 منټ کې کېږي. دا په څو منټ کې کېږي؟ په 1 منټ کې. in the presence of enzyme and giving the temperature 25 degree C which is optimum for the enzyme C. اوس که دا ټمپریچر زه د دې 25 نه یا کموم یا زیاتوم، نو انزایم به خپل اکشن بیا هم کوي په معمولی رینج کې، که زه کمې زیاتې راولم، خو هغه اکشن چې دی هغه به د سلو کېږي. نو که زه دا 26 27 28 30 ته یا 24 23 22 20 ته راولم، نو ریاکشن به بیا هم ترسره کېږي، خو دا به د یو نه منټ نه اوس څو ټایم اخلي؟ سیوا ټایم به اخلي. نو د انزایم اکټیویټي به څه کېږي؟ سلو کېږي. ټیک شوه. زمونږ په باډي کې زمونږ د ټول انزایمز دپاره اپټیمم ټمپریچر چې دی اټ لایز بټوین 37 ډیګري سی آلموسټ 40، خو د موسټ ایکوریټ از 37 ډیګري سی، ځکه زمونږ د باډي نارمل ټمپریچر چې دی هغه 37 ډیګري سی دی. که دا ټمپریچر زمونږ د 37 نه کم شي یا سیوا شي، نو it can affect the enzyme activity, and you know that the enzyme activity is actually done in the chemical reactions. No, it will finally affect those chemical reactions, and our life is dependent upon the chemical reaction. Our life will also disturb. No, kada temperature دومره وو، ٹھیک شو، نو chemical reactions به په ښه طریقې سره سرته رسي، او کنه سیوا شو یا کم شو، نو د enzyme activity به کمیږي او chemical reaction به بیا سیوا ټایم اخلي. فیور، د فیور یو نقصان دا هم دی چې د هغې د وجې نه د انزایم هغه ایکشن چې دی هغه سلو کېږي، نو د هغې د وجې نه نور کیمیکل ریاکشنز چې دی هغه څه کېږي؟ ټایم سیوا اخلي. د فیور دا یو نقصان دی. ٹھیک شو. جبکې فایده یې هم شته. فیور از ایکچولی ا سمپټم اینڈ اٹ gives you warning that something is going wrong in the body. ا سمپټم دی جی. ها ټیک ده، صحیح. پوهېږئ پې؟ اوس که دا ټمپریچر ته ډېر زیات سیوا کو، نو فاینلی تا سره د انزایم سټرکچر چې دی دا هم تا سره ماتېدی شي، بیکاز وی نو دیٹ د انزایم آر ایکچولی پروټینز، and the proteins are made up from amino acid, and amino acid are actually made from atoms or molecules which are in the form of bonds. نو که چېرته ته دا ټمپریچر ډېر زیات سیوا کې، ټیک شو، نو دغه د بانډز ماتېدو خطره هم شته، انزایم چې دی دا ډي نیچر کېدی هم شي، نو بیا به ریاکشن چې دی دی به ډېر زیات سلوي، ولې چې هغې کې به بیا د ایبسنس آف انزایم وي. ټیک شو. خو یاد ساتئ چې کله داسې ډراسټک چینج نه راغلی، نو یو انزایم به خپل ایکشن کوي. ټیک شو. دغه ریزن دی ستاسو په کتاب کې هم دا خبره لیکلې ده چې په فریج کې تا سره خوراک چې دی هغه خرابېږي، خو ټایم سیوا اخلي.
ځکه اخلي چې هلته ورته تا ټمپریچر لو کو نو کوم بیکټیریل ایکشن دپاره چې کوم انزایم پکار دی د هغه هغه اکټیویټي سلو شوه نو ټایم څه شو سیوا شو. نو عام طور بار په نارمل روم ټمپریچر کې چې یو چیز په ګنټو کې خرابېږي نو په فریج کې بدن د هغه په 2-3 ورځو کې خرابېږي. پوه شوئ پې صحیح ده. که زه د ټمپریچر او د انزایم اکټیویټي په منځ کې یو ګراف راکاږم او تاسو ته زه د دې د ډیپنډنسي د یو ګراف په فارم کې شو کړم نو هغه به داسې لیټ سپوز په دې ایکس لاین باندې ما سره ټمپریچر دی او دلته ما سره څه شی دی اکټیویټي ده. او بالکل بیکټیریا کې خو هر څه شته خو لکه بیکټیریا کې د خپل انزایمز هم شته کنه نو هغه انزایمز بالکل د هغې فنکشن هم ډیکریز کیدی شي او بعضې بیکټیریا بیا په سیوا ټمپریچر کې د سره اوسېدی نه شي نو هغه مړه شي نو هغه تا د انوانټډ بیکټیریا نه تعالی خلاصیت درکولی شي. پوه شئ پې ترموپیلی کې یو ترموپایلی هغه په های ټمپریچر کې اوسېدی شي نورې نه شي اوسېدی. ټیک شو. لیټ سپوز په دې لاین باندې زه ټمپریچر شو کوم او په دې لاین باندې زه انزایم اکټیویټي شو کوم. فرض کا ټمپریچر چې دی هغه ما 5 ډیګري سی ته راوړ نو انزایم اکټیویټي څه شوه دې ځای ته راغله. ټیک شو. اوس دا ما 10 کو نو انزایم اکټیویټي څه شوه سیوا شوه. صحیح ده. نو ګراف په ما سره داسې راځي که نه دا به زه بیا دې سره میلاوم نه نو فرض که دا خبره چې داسې روانه نو د یو حده پورې به دا ټمپریچر د سیوا کولو سره ما سره څه چلو شي انزایم اکټیویټي به سیوا کیږي. یو پیک پوینټ ته به ورسي چې په هغې باندې به ما سره د انزایم اکټیویټي د ټولو نه میکزیممي او دغه ټمپریچر ته لیټ سپوز دا په دې ځای کې 25 ډیګري سی دی نو دا به د دې دپاره اپټیمم کنسیډر کیږي. د دې اپټیمم نه چې ته بیا ایله هم خوځي نو د انزایم اکټیویټي به څه کیږي ورو کمیږي به. ټیک شو. او که فاینلي ته راتلې او دې پوینټ ته راورسي نو دې ځای کې اوس اکټیویټي څه ده زیرو ده نو انزایم تا سره څه شو ډینیچر شو. نو چې انزایم ختم شو نو هله به اکټیویټي تا سره زیرو چې څو پورې انزایم موجود دی نو که فیکټرز بقای هر څنګه دي خو دی به خپل اکټیویټي کوي خو چې انزایم ډینیچر شو نو د اکټیویټي به څه شي زیرو شي. نو دا ته ډینیچرینګ اف انزایم آر د پروټینز هم ښیي ځکه چې انزایمز آر پروټینز ان نیچر. ټیک شو. پوهېږئ پې که نه ښه. اوپسي فیکټر چې دی موږ سره هغه دی څه شی پی ایچ. پی ایچ څه شی دی پاور آف hydrogen ion concentration in a medium. په یو میډیم کې چې فری هایډروجن آینز څومره دي د دې د کنسنټریشن چې تاسو سره څومره پاور دی دغه ته موږ د دې میډیم پی ایچ ویو. دغه مالیکیول پی ایچ یا دغه میډیم پی ایچ دغه ماحول موږ سره څه شی ویو پی ایچ ویو. ټیک شو. څنګه چې د انزایم اکټیویټي په ټمپریچر باندې ډیپینډ کوي دغه شانته کې د انزایم اکټیویټي تا سره په پی ایچ باندې هم ډیپینډ کوي. ټیک شو. څنګه چې د هر یو انزایم دپاره خپل یو اپټیمم ټمپریچر و دغه شانته کې د هر انزایم دپاره خپل یو اپټیمم پی ایچ چې دی په هغې باندې د ټولو نه تیز کار کوي. دغه ته موږ د هغې اپټیمم پی ایچ ویو. بلو آر اباو دیٹ پارټیکولر پی ایچ د انزایم ول ورک بٹ ناٹ ایز فاسٹ ایز اٹ ورک ایز اٹس اپټیمم پی ایچ. ټیک شو. زمونږ په باډي کې چې موسټلی کم انزایمز دي نو د هغو پی ایچ د 7 او د 8 په منځ کې موندې کېږي جبکې بعضې پکې داسې هم شته چې هغو پیور په ایسیډک میډیم کې ښه ایکشن کوي او بعضې پکې داسې هم شته چې هغو پیور په بیسک میډیم کې ښه کار کوي. د ایسیډک میډیم یو ښه اگزامپل موږ سره پیپسین دی. موږ سره یې شی دی پیپسین چې د هغې اپټیمم پی ایچ چې دی د 2 نه والا د 2.5 پورې بعضې بکس کې 2 لیکي بعضې کې 2.5 لیکي او دا تاسو ته پته ده دا زموږ په سټامک کې موندې کېږي and it is responsible for the breakdown of proteins. او تاسو ته دا هم پته ده چې زموږ په ګیسټریک جوس کې تاسو سره HCl او چې کله HCl ما چې دی تاسو سره هایډروجن آین ورکوي and it keeps the pH of our stomach internally at a level of 2 in between 2 and 3 and that's why it is a specific and proteins. پوهېږئ پې که ته د دې معدې پی ایچ چې دی دا د 2 نه ته سیوا کې 4 ته ورسئ 5 ته ورسئ نو د پیپسین ایکشن چې دی دا به سلو کېږي نو چې د پیپسین ایکشن سلو شو نو ستا د پروټینز ډایجیشن به ښه نه کېږي ستا د پروټین ډایجیشن به ښه نه کېږي ځکه چې if you remember and if you
have in your mind your digestive system. نو لاندې چې کوم ډایجیشن کیږي په سټامک ته چې کله لاړ شي نو الته به ټریپسین انزایم دی